پښتونخوا کې د 3 پاکستاني پوځیانو وژل کېدل او پنجشیر کې دکاندارانو ته د طالبانو تازه امر. جزئیات هم د ویډیو کې وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. پښتونخوا کې 3 پاکستاني پوځیان وژل شوي. د خیبر پښتونخوا په قبایلي سیمه شمالي وزیرستان کې د پاکستاني پوځ او وسلوالو کسانو ترمنځ نښته کې 4 پوځیانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. د پاکستان پوځ د یوې خبرپاڼې په خپرولو سره ویلي چې دا پیښه د شمالي وزیرستان په غلام خان سیمه کې رامنځته شوې ده چې په نتیجه کې 3 پوځیان وژل شوي او یو بل سخت ټپي شوی دی. پوځ په متقابلو ډزو کې د 7 تنه وسلوالو د وژلو دعوه کړې ده او زیاته کړې ده چې په سیمه کې پوځي عملیات دوام لري. دا برید پر داسې مهال دی چې څه موده وړاندې د افغانستان اسلامي امارت په منځګړیتوب د پاکستاني طالبانو او پاکستاني حکومت ترمنځ اوربند شوی دی، خو په وار مات شوی دی. اوس معلومه نه ده چې دا بریدونه تحریک طالبان پاکستان کوي او کنه په سیمه کې نورې وسلوالې ډلې هم فعالیت کوي. بلخوا پنجشیر کې طالبانو دکاندارانو ته تازه امر کړی دی چې پر خپلو دوکانونو د امارت بیرغ ولګوي. پنجشیر کې ځایي سرچینې وایي چې طالبانو د عنابې ولسوالۍ په دوکانونو کې د دغې ډلې د بیرغ لګول جبري کړي دي. سرچینې دوشنبه د چنګاښ پر 6 نیټه 8 صوب ورځپاڼې ته د یوه انځور او پیغام په رالېږلو وایي چې دغه حکم تازه صادر شوی دی. د سرچینو په وینا طالبانو دکاندارانو ته خبرداری ورکړی چې کله دغه حکم څخه سرغړونه وکړي دوکان به یې وتړل شي. طالبانو تر اوسه په رسمي توګه په دې اړه څه نه دي ویلي. قدرمنو لیدونکو، تاسو د دې موضوع په اړه څه نظر لرئ؟ په دې اړه خپل نظریات له موږ سره په کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل هم در سره سبسکرایب کړئ.